بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بچوں، ایک نبی تھے جن کا نام تھا حضرت یوسف علیہ السلام۔ دا بچوں زچاتا ویئیں دا مروہ میمونہ و محمد عثمان تاویئیں چے خوشے خوشے دمو مننو کے بچیوں نے ایوا کسی درتا تیراؤں دے حضرت چے ایو نبی بولا وہ دے ایک نبی نام سو ایک نبی نام وہ حضرت یوسف علیہ السلام۔ وہ بہت خوبصورت اور نیک تھے۔ آغا ڈیر کشلا اور ڈیر نیک وہ۔ جب وہ چھوٹے تھے تو انہوں نے ایک خواب دیکھا کہ 11 ستارے، سورج اور چاند انہیں سجدہ کر رہے ہیں۔ یہ خواب بہت خاص تھا۔ چے آغا وڑی کاؤ حضرت یوسف علیہ السلام بیا ایغ یو خیب اولید چے ایویلا ستیری او شپیجمائی او میرسترگا ایختا سجدہ کاولا۔ دا خیب چے وکنا دا دیر خاص و میمونہ تو تا پتاو لگی دلا کیم خیب چے کیم حضرت یوسف علیہ السلام آروی دلاو مروہ دا خیب دا دے حضرت یوسف علیہ السلام دے وڑکوولی ولا چے آغا دیر وڑکاو سمرا وڑکاو دیمرا لکا مروہ یا دے مروہ نا وڑکا اے میمونہ امرا خو دے محمد عثمان نسترو شا بیا نیرا ایغ ورین ایغ سارا سو کرل بھائیوں کی حسد دے ایغ ورین چو ایغ سارا ایغ نا اسوے زدل پدا چے دے ایغ پلور چو ایغ سارا وی ڈیرا مینا کاولا او ورین چے وی آغا اتا زاوری دل چے مش سارا میجا پلور مینا نکاوی او یوسف علیہ السلام سارا ڈیرا مینا کائی یوسف سارا ڈیرا مینا کائی یوسف او ایغ مینا پتا دو سرانگی اور سارا کاولا چے دے ایغ میر مڑا شوی وا او پا ایغ شے حضرت یعقوب علیہ السلام چے وی ڈیری نشانی لی دلیوے چے داغ ویڑ کی تاوے اللہ پاک نبوت ویر کاوی شاہ دغه دی وجہ ایغ سارا ڈیرا مینا کاولا۔ یوسف کے 10 بڑے بھائی ان سے جلتے تھے کیونکہ ان کے والد حضرت یعقوب انہیں بہت چاہتے تھے۔ اے یوسف والا لاس ورینا چیوی دے ایغن ڈیر سویزی دل پدا چے حضرت یعقوب علیہ السلام چکیم دے حضرت یوسف علیہ السلام پلورو ایغ سارا ڈیرا مینا کاولا۔ ایک دن بھائیوں نے پلان بنایا کہ یوسف کو گھر سے دور کر دیں۔ ایواوریز دے ایغورینے چیو داغا پلین جوڑ کے چے یوسف علیہ السلام چے دا دے پلور نا لری کی دے کیر نا لری کی چے نی پلور وینی اور نا دائی پدخ کیر شیسی چے دا سارا مینا کیجی اور میجا سارا نکیجی۔ آخر کار انہوں نے یوسف کو ایک کنویں میں ڈال دیا۔ بیا غوری نے سو کرل آخر یہ دا خبر اوکرلا چی یوسف علیہ السلام یہ کئی تاو چو کنویں سے مصر تک بیا دے کئی نا حضرت یوسف علیہ السلام مصر تا سرانگے اورا سے دا اوروے مروہ او میمونت اوروے چی یوسف علیہ السلام مصر تا سرانگے لوڑو دے یغ کئی نا او کئی آئی کم وطن شو کنان شو شاہ کنان نا مصر تا سرانگے لوڑو یوسف علیہ السلام۔ اللہ نے یوسف کو بچا لیا۔ اللہ تعالیٰ یوسف علیہ السلام چیو بچات کئی شے ڈیب نشو۔ کچھ لوگ آئے کنویں سے یوسف کو نکالا اور مصر لے گئے۔ ایوا قافلہ روغللا زنا خالق روغللا اور یوسف علیہ السلام یہ دکئی نا ابسو اور مصر تائے یہ وہاں یوسف کو غلام بنا کر بیچا گیا لیکن اللہ ان کے ساتھ تھا۔ یوسف علیہ السلام یہ مصر تا یہ وہ ایغ خالق وہ ایرے یہ خارس کے خو اللہ تعالیٰ دی یوسف علیہ السلام سراو مشکل وقت اور صبر بیا
یوسف علیہ السلام په مشکل وقت سے صبر وکړو. یوسف پر جھوٹا الزام لگایا گیا اور وہ جیل میں ډال دیے گئے. چې یوسف علیہ السلام لشکستر شو او پیش و ډیر عقلمن شو او ډیر کښله و او ډیر رغه خبرې وې کولې. بیا په هغه باندې یوې ښځې یو الزام ولګاوه او هغه الزام دروغ الزام یې په باندې ولګاوه. بیا یې دای جیل ته واچوه. لیکن جیل میں بھی انہوں نے لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلایا. اللہ نے انہیں خوابوں کی تعبیر دینے کا علم دیا. خو ایک په جیل سے سکاول ایک په جیل سے یا خالق تا نصیحت کو وہ اللہ تعالی اللہ پلای بلل او الله ولا وحدانیت او د ایک ولا غیر خبره به وتکاوله او د بوتون نه و منه کول چې بوتون د دغه لایق نه دی چې مش د ایغه عبادت کی بوتون نه یغه منه کول وی چې د عبادت ما کوي وی وو واحد القهار یعنی د الله تعالی عبادت کوي. د بوتون خو بس خالی نومی نه دی دغه نومه ایس شي حقیقت الله تعالی نه د نازل کړه او نه دغه حقیقت ته دغه خو یغه سنامیږي دغه خو بوتون دی دا نه چاته فائدہ ورکوي او نه چاته نقصان ورکوي او الله تعالی چې دا واحد القهار ده د ایغ عبادت کوي. بیا خلک ډېر د ایغ خبره ومنلې او ټول مسلمان شل د جیل ولا ټول کې دیون. بادشاہ ولا خیب بیا بادشاہ کا خواب بادشاہ ولا خیب بادشاہ کم خیب لیدلا. مصر کے بادشاہ نے خواب دیکھا کہ 7 دبلی گائیں 7 موٹی گائیں کھا رہی ہیں. مصر والا بادشاہ د خیب ولید چې وو غووه کمزیریه ایغه غوټه غوټه وو غووه او خړلې او وو چې وی یغه ولا ویجی وی د غنمه ولا ویجی او وو خشک وی وو چې وی اغه شنشنوي. کسی کو سمجھ نہ آئے بدد خیب ولا تعبیر بندے سے نہ پیدل. کسی کو سمجھ نہ آیا. یوسف نے بتایا یہ خواب ہے 7 سال بہت زیادہ اناج اگے گا اور پھر 7 سال قحط ہوگا. بادشاہ بہت خوش ہوا اور یوسف کو مصر کا وزیر بنا دیا. په دغه شدا لیکلی دی چې یوسف علی السلام د خیب تعبیر ورک او بادشاہ به ډیرونه خشول شو او هغه د مصر ولا وزیر جوړ ک. او په قران شي چې دی هغه دغه دی چې وو چې و اوله بادشاہ خیب ولید چې وو غوبه دی کمزیریه و هغه غوټه غوټه یغه غوبه چې دی هغه خوري وو او وو چې دی خشک و چې یغه دی غنم ولا ویجی وو غنم ولا تر تازه شنه ویجی وی. بیا دغه خیب بندې چې بادشاہ ډیر پریشان وو دغه خپل درباریون نه خیب پښتنه وکړه د درباریون نشلو ته شاله. بیا یوسف علی السلام ولا چا پتا ور کړله ایو کې دی چې داسې یوسف علی السلام خیب ولا تعبیر ډیر ریغ ور کوي. بیا هغه روشي او ته بیان کی چې یوسف ایها الصدیق افتنا في 7 بقرات ثمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. اور رشتین یوسف معتد د خیب تعبیر اوشایا چې وو غوه دی کمزیریه او وو غټه غټه غوه دی او وو چې دی غنم ولا ویجی دی شن وچ
او وو چې شنه دي او وو چې دی شنه ویژې دي د غنمه ولا به یوسف علی السلام د دغه ولا تعبیر ور کی اخ کې دی ته به هغه کې دی چې دا بادشاہ ته تعبیر سناو کې پدا چې هغه د بادشاہ ولا ساکی وی ایک ساړی ته چې یغه ته بادشاہ ته مشروب ورکوي هغه ساکی وی بیا بادشاہ چې دا هغه ډیر خشول شي او یوسف علی السلام د کېد نه آزاد کی او هغه خپل زون سره شراوی او وزیرونه جوړ کی د خپل سلطنت وزیر چې دا هغه یوسف علی السلام جوړ کی بیا یوسف علی السلام اختیار غریغه مشورې ورکړي وعلیکم السلام او د قحط د پورا تنظیم کوي ټول اناج چې دا وو کولا رسا هغه محفوظ کی وو کولا رسا شډیر غنم پیدا کیږي ش فصل وګاو کیږي پمزکه بندې شډیر یغه سلامي فصل پیدا کیږي بیا دغه خیب تعبیر بچا او تاو شي کنه بیا وو کولا چې قحط ولا زمانہ روشي کنه به په هغه شی هغه سمبول اناج چې یوسف علی السلام سمبول کړاوي هغه اوره پوره خوري او دیم را ډیر ایک سمبول کړاوي چې د یو بل ملک نه یا خلکو ترسي او د دوله ملک نه کنان نه یا دورینا روشي به چې دورینا روشي بیا د ایسور سره کوي استو سو ګوريه بھائیوں کی واپسی ورینے والا واپسی یعنی ورینا اتارو غلا قحط آیا تو یوسف کے بھائی اناج لینے کے لیے مصر آئے یوسف نے انہیں پہچان لیا مگر انہوں نے یوسف کو نہ پہچانا چې قحط ولا زمانہ روغللا بیا د یوسف علی السلام ولا اغا لاس ورینا چوي اغا روغل غلې او خستلې د پورا بیا یوسف علی السلام خو هغه او پېژندل چې د مورینا دی خو هغه ورینه دای نو پېژند په دا چې دای خو ډیر ستر وو او بادشاہونه یغه وزیرونه جوړ شو ډیر بختور وو دی خو په سوچ یا د خبره نه و چې یوسف و چیرې داسې جمدای او داسې وزیر جوړ شوی او دمر بختور وی دی خو وهم و گمان شیا دا خبر نہ بعد میں یوسف نے اپنے بھائی بنیامین کو اپنے پاس رکھا اور آخر کار سب کو بتایا میں یوسف ہوں بیاد دیو وڑی کوریرو بنیامین دعا میں پیریش ایک آغایا گشتاو چ آغارو والی کنیزوی تو سے تا غلا نہ قدر بیا یوسف علیہ السلام ولا وریر چې بنیامین روشي به آغا زون سره تام کی او دی تاوشای چې یوسف بھائی شرمندہ ہوئے مگر یوسف نے کہا اورینا چې وی ډیر پښیمان شل ډیر شرمنده شل او معافی غشتله د یوسف علیہ السلام نه بیا یوسف علیہ السلام آغا معاف کړل اور آج میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا یوسف علیہ السلام تعالی چنن زتو ستا اس یا نوی اللہ تمہیں معاف کرے اللہ پاک تو سے معاف کی وہ سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ دا تو سے معاف کی پدا چ اللہ تعالیٰ پٹول نزیوت رحم کولے ولدا آخر کار خواب پورا ہوا آخر کار سوشل چخیب پیراشد یوسف علیہ السلام والا یوسف نے اپنے والدین کو مصر بلایا جب وہ آئے تو وہ سب ان کے سامنے جھک گئے وہی خواب پورا ہوا جو یوسف نے بچپن میں دیکھا تھا یوسف علیہ السلام چې کیم وړي کولی شي یو خیب لیدلاو چې موتا ایویلاس ستری وش پجمای او میرسترګه سجدا کوي هغه خیب پیراشي په دا چې ورینه یادتا جھکاوشي و پلوریا و میریا اوالی دای ډیر استقبال کوي ډیر شولا خو بیا هغه د پورا سجدا کوي په هغه زمانه شي سجدا جایزه و او مش په یغه دورشه سجدہ چ دو حرام دو سبق بچوں کے لیے پدغش تو سے تپاتا دا کم سبق کو ہمیشہ سچ بولنا چاہیے
یعنی همیشه چې کله خبره کوي رښتیا خبره کوي. حسد اور جلنے سے نقصان ہوتا ہے چې یو بل نه سیک سوځېږي او حسد کوي د هغه نه هغه خپل ځون ته نقصان رسوي. صبر کرنے والوں کو اللہ عزت دیتا ہے. چې څوک صبر کوي الله تعالی ایخته عزت ورکوي. معاف کر دینا سب سے بڑی نیکی ہے او بل چې څوک معاف کی هغه د ټولو نه ستر نیک عمل کوي. دغه توسې دپاره الله پاک یو کښلې غوندې سبق ایښی ده په دغه صورت شه سوره یوسف شه او دغه دومره کښلې کیسې دو دا ډېره مزیداره کیسې دو شه. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.